پر اوکراین د روسیې یرغمل وروستي معلومات. دوستانو په سلامونو نیکو هیله مو هرکلی کوم. هیله ده چې روغ جوړ به یې. ویډیو را سره تر پای وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. تازه او مهم خبر: د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د اوکراین دونباس سیمه کې د پوځي عملیاتو پیل اعلان کړ. نوموړي د اوکراین ختیځ کې د دغه هیواد له پوځیانو غوښتي چې وسله په ځمکه کېږدي او کورونو ته ستانه شي. پوتین خبرداری ورکړی چې که څوک یې مخه ونیسي د روسیې غبرګون به چټک وي. د اوکراین ولسمشر په ټول هیواد کې پوځي حالت اعلان کړی او خپل ولس ته ویلي چې اوکراین به د ځان دفاع کوي. اروپایي هیوادونو د روسیې یرغل غندلی. ګڼو نړیوالو مشرانو خبرداری ورکړی چې د پوتین دا ګام اروپا کې د بشپړې جګړې لامل کېدلی شي. د اوکراین سرحدي ځواک وایي روسي پوځي کاروانونه اوکرابین ختیځ کې د لوهانګ او خرکیف او دغه راز په شمال کې د چهرنهي پوځ سومي سیمو ته ننوتي دي. د اروپایي ټولنې کمشنره اورسولا وینډرلاین په دې هکله وایي چې اروپایي مشران به نن د تایید لپاره د پراخو هدفي بندیزونو یوه ټولګه وړاندې کړي. مکرون د روسیې یرغمل د اروپا په تاریخ کې د بدلون پړاو دی. د فرانسې ولسمشر ایمانوئل مکرون وایي چې پر اوکراین د روسیې یرغمل د اروپا په تاریخ کې د بدلون غټ پړاو دی. لیوانتیا ولسمشر بیړنی حالت اعلان کړی. د رویټرز خبري اژانس په رپورټ کې ویل شوي د لیوانتیا ولسمشر په خپل هیواد کې بیړنی حالت اعلان کړی دی. بوریس جانسن پوتین د تاوتریخوالي یوه لوړه څپه راوسته.